بسم الله الرحمن الرحیم قدرمونو دا پروگرام خیبر واش استاد دخوک تر ملگری یوسف جان اتمازی تاستا هر کلی وی تاستا پتہ لگی قدرمونو زمانگا سمرلوی بدنسیبی دا چی پا پختونستان کی زمانگ دا پارخشتا کالو جون پا کروڑو روپے جوڑ شوی دی خو بند راتی دی نو چی بند راتی دی نو بیا بسی شی بیا با تجی چی لینزی نو بستی بیوار پغاڑی تاست چی لیا راغلی سر دا بچو سبخلا پا دی ودانے کی خدای خبر چیر چا مفاد والی جی زما خورکی زما بچے دلتا سبق لنے رازی دا آغا علاقہ دا قدر منو چی دا خیبر پختون خوا کچر دیتا یو نر سڑی ملو شو نو صرف دا دے علاقی نجی طول خیبر پختون خوا نجی نیویارک سیڈی تی جوڑی دیشی خو زما بندسی بھی دا دے قدر منو چی پا دی سیما دا سی سر دا سی چتا یو نر سڑی نشتا یو لیڈر نشتا یو رہنما یو رہبر نشتا چی دا سیمه ترقی پلو روانه کی دا کرک علاقه یادی که قدرمونو دا سب ویم دا کویلی نرا شروع شد تر پیفرون پورا پیفرون نپس و پسی زی کم ما دیاد دیشی کرک پا دی سیمه نکی خو قدرمونو دا کرک پا سیمه چی تاسو را دن نشه نو هر نظر یو کانی هر نظر صرف یو غنا هر نظر یو سیرا لوٹی خطی گٹی دا ها کرک تی قدرمونو چی دی که لاتعداد بیرونی کپنی دلتا که کار کئی آغا ملکونه چه چه دلتا که کارخانی دی دلتا که اگه پلانس لگولی اگه کروڑ پتیان نرپ پتیان شو غیو وطن کرق اونده کسی می نور ملکون خو خانه خو خپل کرق دیو دا سه سڑی منظر پیش کهی تبه چین لیوانی دی قدرمانو آغاز می دا سابر آباد دی سی می نو کچه پکیو کالج گلز جوڑ شوی دا جینا کو کالج دی نو چه زما خوین دی سبق لنه رازی نو خو بس چه لولا پار آباد دی کنه اس پکی چیلی دا سندری وی وقشی وطا ملتا چامنو نا دی ملتا سربلو نا دی ملتا چامنو نا دی ملتا سربلو نا دی ملتا خائص نلو بے ملتا خٹالو نا دی ملتا خائص نلو بے ملتا خٹالو نا دی مدرسے تازو منو دا وخت چرته ولاړم کرک کې ما صابر آباد علاقه ده د دې ځای چې کوم دی صحافي او دلته کې سابقه ناظم هم پاتې دی خپل لږ شان پیژنګلو کې جی سر زما سعدالله خټک نوم دی ایکس ناظم یونین کونسل صابر آباد او اوس مقامی روزنامې چیف ایڈیټر او ٹی وی چینل او اخبار سره کار کوم او دلته کې په دې علاقه کې اوسېږم او دغې نه علاوه چې کوم تاسو په کوم مقصد باندې راغلی یې ټولو نه اول خو زه د خیبر نیوز شکریا ادا کوم او شکریه سره سره چې تا زمونږ او د خیبر پښتونخوا حکومت غیرت چیلنج کوم مونږ پښتنو یو دلته ډېر کارونه په پښتونولۍ کېږي تاسو نجی دا تاسو کوم تاسو په خپل جی با خبرې د دې علاقې اوسیدونکي دا کالج د سونه مودې راسه داسې شاړ پروت دی او په دې کې څه کمی دی چې بند دی دیکھیے جی دسنگ تارے بر والا خبر ہو کہ ماتا خورے بر کمین ہے لوا نور سے کمین نہیں لگی زکر چی بیلڈنگ تا سو گورے کلے بیلڈنگ چی دیگا مکمل دے چار سال اوشو تقریباً 11 کروڑ روپے پدے باندے لگی دری دی نو چار سال افسوس کولی شو چی دا صحت امرجنسی او دا تعلیم امرجنسی پا حکومت کے دا تبدیلی پا حکومت کے پچار سال کے دا تیار کلے چی دا بچو دا پر کلا ہونا شو دا سک اسم مفاد دے سک اسم دا سی مسلحتون دی چیس یولس کروڑ روپے پی لگی خو کالج تمام بچاو تنکولا دی دا جی څه مفاد نه دی دا سیاسي ډرامې دي ته سیاسي ډرامې هم ویلی شي چې دا زموږ په کرک کې ډېر په زیات تعداد کې کېږي صرف دا نه ده دلته نه لږ چې مخکې لاړ شي زموږ یونیورسٹی هم بالکل دا صورت حال دی زموږ یونیورسٹی چې کوم دی هغه جوړه ده چلیږي هم او بچیارو نه ډیګری واخیستې خو د هغې بلډنګ چې دی هغه هم د 4 سال نه دغه اوس پورې جوړ نه شو نو زه دا څنګه تا چې اول خبره وکړه د رهبر نهلی او د صوبایي حکومت د نهلی نه علاوه د دې نور هېڅ وجه ماته نه ښکاري ډېره مهرباني دا یو چیلې مال لږ اشاره
کا زو سره ټکی خبر کوم لګی سره کا اون تختی دقشه دقشه وای خدای پاک لګی لګ و بس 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 باندې سکول پیړ ډیر کیږي باندې ټوپ مو مشتاق غنی صاحب تاسو ته عرض کوم مشتاق غنی صاحب ته تاسو مشریدا او یو یو نیم کال پاتې بس بیا په فضل له خدای تاسو حکومت تمام شي الله تعالی تاسو له وستا قدر کی چې خلک تاسو ته دعا وکي او یا ساته مشتاق غنی صاحب کچری دغه شانتي کسی روانی جی تاسو پر گرلس کالجونو کی جی چیلے پا بستو کی گرزی کا نا نو بس تاسو پر ترقی زیم دا ترقی پا نوم باندے چی دا پختنو سر کم ڈرامی روانی دی نو خود اتو گورے جی دا اخو بس بند کئی کنا زنب پوئے گا ما مشتاق سے با چی تاسو دا خودے پاک مشہدی در کردی دا واکمن یہ اخر گرلس کالج چی کم پا صابر آباد کی دے یول اس کرو روپے پہ او لگے دے خخشت کالج دے دے ودانے تو گورے او بیا هم دا زمون دا بچه هم دا پارا زمون دورکو دا پارا نو کلاوی گنو دا دیر دا افسوس خبر دا او بیا پا تیره تیره دا دیزه چکم مشران دی دا کرک چکم مشران دی نو اغیط غزه ما چه زوالا پیغام نور کم دا چیلے بوله پخپل پیغام ورکی چه دا چیلے سره دا بسته دا اغیط پا حلکا که پا بنز گلز کالج کی چیزی اغا سره دا بسته دا ساروی گرز ما پا کل دا اغیط پا رو دیر غد پیغام دی او اغیط هم دا بیزوبان خبر نیشو کولی گنی دی بتا اس تا پا بے بے کیوی دی چه خوده تاو گوری جی صرف دا علالی شینیم دا پختونم تاسو علال که پختونم تاسو علال که جداغا مستقبل تاسو خوری ری کنو علال شو کنه جداغا نمو ودان کالج بند کنو بس داغا جون لار تبا شو کنه علال شو کنه نو د دې پدې بینک تاسو ځان د پاره یو دغه وګوره یو پیغام وګوره چې خدای ته وګوره ګرلز کالج کولو کې ګنده شنه پکې چیلې سبقونه وي درمنو دا وخت چې کومه تخته لګېدلې ده هغه زه تاسو ته ښیم چې په دې تخته باندې مې سوي کړي او دا د چا د وختو تخته ده چې خپل یو تخته ولګولې د هغې نه پس بیا د هغې سپتونه لږ دا جي رسم افتتاح ده ګورنمنټس ګرل ډیګري کالج چونترا صابر آباد په فضل له خدای په پښتونستان کې دومره وزیران دي که نه چې لرګول ټال ته لاړ شي که نه لرګي به کم وي او وزیران ډېر دي خو چې کار ته وګوري نو سړی بیا خفه شي ښه ده خو اوس کاکا جي ته هم د دې علاقې جی بالکل په فضل له خدای څونه موده کې دلته کې اوسي مختصر راته وایي جی چې دلته کې ستاسو بچیان چې دلته کالج نه راځي تاسو کوشش کړی چې د مشرانو ته ووایي چې بوی دا کالج کولو بار بار مو ویلي دي چې دا کالج د کولو شي او د کروڑونو روپۍ لګېدلې دي مشران څوک دي چې دلته کې مشران ګل صاحب خان دی او ملک قاسم دی او نصر خان دی دا درې وړ د پی ټی آی دی او د پی ټی آی حکومت هم دی خو په دې طرف ته څوک نه ګوري او د دوې نن اخبار کې هم دوې شوې دي چې موږ اربونو روپے خرچ کړل پورا ضلع کې وګرځئ که تاسو اربونو روپے نه چې کړونه هم موندلو که نه زه به دی پړه او ماغاړه د دې دا چې کوم ترقیتي فنډونه دي چرته لګېږي دا چولې مولې پخوي او مخ ته یې جوړوي او رستو ورپسې ورانېږي ړنګېږي بیا هغه شاید نه میلاوېږي چې چرته لاړې بس دا شګې دي لګېږي او نور خپل مفاد انٹرنیشنل بد نصیب ہے انٹرنیشنل بد نصیب ہے اور یوں خود یعنی ٹول پاکستان کے ٹول کے مالدار ضلع صبح سرحد نہ مالدار ہے یومیا ایک ارب روپے پر ڈے ورک کرک حکومت تھا امتا دا حال دے سے نہ ہو بس تھا اور ارد گرد کلک ٹاؤن کالج ٹاؤن میں تھوڑی دیکھیے یوم ٹرانسفارمر سے دے تقریباً چھ مہینہ بجلی بند ہے اور بار بار بیٹھا ہوا یعنی موجود ہم دانے دے کار نکی وای مولانو لوی سلمان ته تلو مې دا قیامت آباد دی بیل اوس کوم نوم کې نه قیامت نه خو خوشي وینه ای خورا شروع السلام علیکم خیر خوشاله کې صحافی جی بالکل بالکل نو سویل غواړي جی راته وای چې فنډز تا دی دا عربونو په د خبرو کې چې کارک دومره آمدن لري لګي ولی بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو په لحاظ ته تاسو شکریا ده کوم چې نن تروغ لای کرکتا او د غریب خلکو आवाज څنګه کرک یو اندازې مطابق لکه تاسو سره مو په لحاظ خبره وکړه د 2007 نه اوسه پورې اوخله تقریبا 40 ارب روپے په کرک کې لګیدلې دي خو هغه به وجود کرک مشته د پاکستان حصہ نه لګي بلکې د مشته یو مسائلستان لګي او د هغه زنده مثال دا کلی دا چې دا تاسو ولیدل چې په 2011 کې دا کمپلیٹ تھا او سب پورے راؤن نش والو نو ادی بنیادی وجہ دا چدا مو تدا سے لاگی چدا کریڈٹ چکار دا اگے وجنا
د کوم چې کومه بچای دي آسان الفاظ کو یک څه قسمه کریډټ چکر دی چې دا کالج نو کولای دي مطلب پیلا دا ان پی حکومت جوړ کړی دی اوس د پی ٹی آئی حکومت ته نو ماته خدا لګي مطلب دا سوای چیر د ان پی جوړ کړی کوشي پی ٹی آئی کولو کنه خلک وي دا ان پی جوړ کړی کریډټ به ان پی ته کریډټ به ان پی ته ځي زه اسې کله کله جاړم د دې خپل خوري بچی نشته خدای راستي دلته هر یو کس را نیسي دی ابدا چې کوم ولاړ دی کې مم چې چاته هم دی کې په پاکستاني ډیر کم یا به جماعت اسلامي والی یا به پی ٹی آئی والی یا به ان پی والی یا به تور یا به سپین او کوئی پاکستانی نو سوچ پته کوي په جنډو تقسیم په سوچ تقسیم په منشور تقسیم په عجیب عجیب خیچنو عقیدو تقسیم پاکستانیان مونږ لرو نه نو سبب مونږ په دې دغه کریډټ چیر یا داستا بشي یا به زما شي په دې کې زما بچه سر وخوره دغه مستقبل تباه او برباد شو بس زه تاسو یو بل خبره کوم بیا به زه یو بل مشر لورزم په خیبر پښتونخوا کې دوه ضلعې داسې یادیږي چې هلته د تعلیمي چې کوم رئیس شو د قانون یا د ټولو نه خلا تاسو به حیران چې کوم یو هغه چترال چې خدای راستي روډه موته نشته چې زه خپل نوم هم بیا نیم نیم دته یادې نیم بدنه هیري او دویم کرک چې دلته خاندګي چې د کنه لاغې رئیس شو ډېره تیزه ده او ریټ یې زیات اوس تاسو به سوچ کوئ چې کرک غوندې کې دا سیمه نو د دې نه دا اندازه تاسو ولګوئ قدرمنو چې په دې ځای کې څومره صالحیت دی د کرک په دې اوسیدونکو کې په دې ځای په بچۍ کې په دې ځای په ماشومانو کې چې دا غي په دې صحرا کې هم په دینش ماحول کې هم په دینش وسایلو کې هم په دې بند کالجونو کې هم دا غي خاندګي ریشو د ټولو نه زیاته ده اوس په کار دی یو نر سړی په کار دی چې دا پاټې مې اده دې خوري زم په شناختي کارت کې سره دی کنه په دې کې به زما د پلار نوم لیکي یوسف جان ولدي پلان کې شناخت شته کنه خو د دې خورې څوک شناخت نشته په پټو تقسیم بچي خو دې قوم بچي خو نشو دا خورم غواړي چې څوک زما بچي هم شي کنه نو دې خورې ته هم د دې خورې یو زوی په کار دی چې لکه لی ونو د زیږي چې نه پکې پاتې اسنا بس یو بچا یو د محبوب نه یریدونکې سړي د دې زده هر بچي مستقبل به بدل شي کرک د سرو زرو هغه مرغه د قدر مونږ چې چاته لکې وېستي او چاته وزن راځي په دې کالج کې نور تاسو ګرځو درمنو دا بند تعالی دا د کرک زما د خورکه زما د بچي مستقبل ته لګیدل دا چې یا بچي پتا باندې ترقی بند دا پتا باندې درا روان سباون او رڼا رس بند دا او دا پچا بند کړی دی جی دا په دې ځای اخر کو بند کړی دا قدر مو شه دې ځای مشرانی دی زباغه تمنت کوم زبو ته زاری کوم چې لکه مرګ نه لره سمره سخت دیوال دی هم دغه شان یو دیوال ته به کوزیږي والله کو خبر ته څوک دواله مدرېږي د دواس زه پیدا کې دلته کې یو بل زما یو شاه زلمی روډ دغه ته امتراش شو قدرمنو دا غالبا چې هاستل دی هر څه پکې برابر رکوال شوی دی بټونو ته وګورې جی هر یو سیس دا سره کنه حیران دریان بشه وتا هر یو سیس او خټک سره نه چې یې سم لګې درې خپ پکو ته پکې وګورې ځکه کیمرامن سپ تیم چې پکو نه راشي تاسو ته بولېږي چې د سیس کمې دی جی د کم یو سیس کمې دی جی د دې سیس کمې دی جی چې ته یو نر سړی په کار دی چې د ار یو سیس نه بالا تر شي د هر مفاد د هر مصلحت د هر مطلب نه بالا تر هغه سره دا سوچ چې دا باندې خور ده زما او په صابر آباد کې قبر جوړیږي زه او په صابر آباد کې خخېګم دلته زما یو ډېر غټه جنازه ای ما ته به خلک دعا کوي په اجرو په جمعات کې به زما ذکر کیږي او چې کله ذکر کیږي نو ذکر خیر به یو کو ذکر شر دا څه پتا سو پرېدم تلواله د دې لاکی جی بالکل سبق دی ویلې دی او جی څه ما پوره او بی ام کړه یې دې کړه ته ما شوم را شاه زلمیش لکه زما د پپریتو کې سپینه مو لګیدل دا اوسم مخکم چې زه راغلم نو سارا وا غټي لوټي به اوسم چې دې پیداوار اسمان ته ورسېدو دا بار خپل را لیار یو سیس پکې کیږي لګیا دي بیا هم عمر کندې دې عمر کفری دې سب پکې نشته دا سوجه ده
بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول تاسو شکریا د کو او مخیم خیبر نیوز مون کتل لري چې هغه زمونږ د علاقې او ډېری مسلې چې دی په خې طریقې باندې مخې کوي دلته جی غټه وجه دا چې ټول ناول خو دلته سیاست په عبادت طریقې باندې نشته او دلته مخلص قیادت نشته او دین علاوه دلته اوس هم مقابلې چلو دي الیکشن نشته چا دې ته پام نشته چې دا کالج بند دی مشرانو دې ته پام نشته چې زموږ هسپتال نشته خپلو کې اخته دي خپلو کې لګیا دي مقابلې کوي او دین صرف دا یو کالج نه دی مخکې تاسو سره مونږ زو ځکه چې تاسو راغلي یا تاسو ته مېلمستیا هم درکو او نورې ډېرې مسلې درته ښیو زموږ ضلع کرک 1.5 ارب روپۍ ورکوي یومیا دا 1 ارب نه دي زموږ مرګرې غلط شو 1.5 ارب روپۍ ورکوي او دلته د یورینیم نه 19 کوئلا یورینیم پیټرول او ګیس او مالګا او جپسم لکه ټوټل مادنیات د الله طرف نه کوم نعمتونه دي هغه زموږ کرک کې په وافر مقدار کې پیدا کیږي او دا غیر ایل ټی زموږ علاقې ته ملويږي خو د ایل ټی دا سوچ چا سره دا سوچ نشته مشرانو سره پلان نشته چې هغه د دینه میگا پروجیکټ وکړي او په خي طریقې باندې هغه مینټینم بیا وساتي اسپتال لے السلام علیکم دہی مرکز صحت تے بابو پخیر علی السلام علیکم دے اسپتال کی سوچتا چھو سر خبرو کو دشتا سوکا ہا ہا لگو گو رجی سوچتا ہو کنا ڈاکٹر نشتا دے ڈاکٹر کمرہ بند دے ڈاکٹر نشتا لاس کو سو ماتا ہاں ڈاکٹر ڈاکٹر ختم دے ڈاکٹر کمرہ دا غلی بند جی پدا ها نو سوچتا بچی نه سوچتا بندا دا ډاکټر کوم را ده دا سره دا کسان شته کنه وای و علیکم سلام څنګه سیب ته خدي ټیک ټاک ہے دا تو صبر راغ کنه څنګه جی تاسو ته تم خدي الحمدلله جی دا دا لاس ما چوي د مایر دا سړی دا لاس له ګوري سوکو خجی دا بو نن سره تعلق نه دی دا ته مو وشه تاسو ارتو پټک سرجن سره راتاو کوي مو کو کمپیوټر نه مو کو کار نه دی ډاکټر نیم نشته شي ډاکټر دلته نشته هلال جی دلته پوسټینګ نشته ډاکټر نو سره ایکس رے ولا نشته ډاکټر نو سره پوسټینګ یو لیډی ډاکټر دا غنن ته خبر ته تلوا او نور کو ډاکټر نو پوسټ مطلب لیډی ډاکټر وی دل دا لیډی ډاکټر دلته وی جی بخشیش تھا اسپتال کې سیسی کوم یو چیرې دا موږ صحت ته وځو دا اسپتال کې وږي فیسیلټیز له هغه سره سٹاف دایز هم نشته کنه نو وبشتا نه بجلی شته بس سیستم خراب دی کنه واشرومونه بترومونه له هغه سٹاف له هغه سره کوم دی نو بس سم نشته نه سم خو هغه خاص څه دی راته وایي سٹاف اور کې وی کنه اکثر چې کوم پوسټینګونه شته دی هغه هو الریډی شته کنه نو پر د اسپیټال مقصد دار شه د الیک لاس ما ته څنګه ما ته جی پر سي دلې کنه نو پته ډاکټر سره کنه نو ته خو اهم شي او مهم شي خو ډاکټر ډاکټر جی بس پتا سو بي نه سر پتا سو څه کوم مو دي چې کنه پتا څه کوي هم ځل راته او چې تاسو باندې موږ څه دا وکي دی دی دل تک چټم لګي دلې او وی الیکي چهار خاص کو مطلب کې
پی آر ایچ سی نہ آر ایچ سی صابر آباد میں میل ڈاکٹر صاحب نہیں ہے، لہٰذا بار بار پوچھنا اور تنگ کرنا اچھا نہیں ہے. میں جانب آر ایچ سی صابر آباد سے راشا کنا کاکا جی تاس تو دونا خدورا خان یار دا دونا خشتا شی لگی دے نہیں اسی وہ دا دو دو ثبوت تے کرے ڈاکٹر نشتا دا مطلب تاسو خلق تو پوینا مستل شی جرا نشتا خو دو ہر خاص و عام کو مطلق کیا جاتا ہے کہ اسی صابر آباد میں ڈاکٹر صاحب نہیں ہے، لہٰذا بار بار پوچھنا اور تنگ کرنا اچھا نہیں ہے. اچھا نہیں ہے. بالکل معاف ہو گئے. ڈیرا ڈیرا میرا بنی ڈیر میں خدا رے خوشحال کا خدا رے خدر من دا صابر آباد آر ایچ سی را کاکا جی تے گوار اور کجی لکشن صابر آباد پدی آر ایچ سی کی جدا مخامخ گرلز کالج دی چکم بنو چیلے پکی بستے گرزولی او آغاز ہے او دے اسپتال نو زدہ بیمہ چیزا التا خوب اسا مسئلی زکا گرلز کالج بن نو پا اسپتال سے شلک را گرزے دلی دی نو زدہ چکلی بیاتا ستا سبین خبر کوم نو دا دیزا مشران دا مانا خفا کی گی نو زویم که گرزی که دا پی ٹی آئی که دے زوات جولے غوڑم دا موبایل مجرک بن که زوات جولے غوڑم کغه په نیشنل پارٹی کې رضوت را جوړه غوړم کغه په جماعت اسلامي کې رضوت را جوړه غوړم اکه اره پارٹی کې رضاغت تا جوړه غوړم چې دا یوسف بابا سره تاسو ته مينت جاری کوي چې خیر دی خپل اټه پارٹی کوي خو ته بچی هم لغم کوي دا سنگل ماته بچی چې دغه ځکه ګرځي قدر مونو دا هم ګوره پتا سو حق ته کنه خپل اټه پارٹی کوي او خپل چې کم تاسو بنگلی دی اسمان ته ورسه د خپل ټول بنگلون بنګالا جوړ کې پیشوي اره وان ته جوړ کې خیر دی موږ بخلی ہے ګوره تبي بچی هم رحم وکړي دا بچی ستا سونه دی درمن دا خو رورل ہیلتھ سینٹر چې کوم تاسو کو ته دې سره خوا کې ته دې لپاره یو بل نوی بلاک جوړ شي پوره او ډېر خپلې ودانی دا هاسپټل دی تاسو به اوس ګورئ جی او دا هم داسې ویرانه پرتی نور چې کوم هغه هغه اسپتال دی کوم آر ایچ سی د هغې چې کوم بد حل دی نو د دې به مکه حلي بسته چې د خوختې یو ښکلی دیوال دی بس ورته ګوره اره چا خبره بس سلفیانې وسر وباسي نو ترانسفارمر لګېدلی دی ماشاء الله هر څه شته یقینا چې دلته به جنریټر هم وي درمنو گورے خان پکرب کے دلنے میں اسپتال ودانی تا ستخکاری جی او دغه شان ویران پروت تے یو مشر تاسو شی فروڑے جی تاسو لگرا شی جی دا اسپتال ولی دا سے دا کله جوړ شوی دی ولی سے کلی پروت دی خو تقریبا درې کول رسته دغه سے بند پروت تا درې کله دا جوړی چاو دا میا نثار ا دا اقتدار ته جوړی دی خورا شی جی چا جوړ کړی دی دا دین فیدر کی جو صاحب کا سب حکومت کے جوڑتے وہ نہیں بننے اسو بس بس سٹاف نہیں سٹار نہ ڈاکٹر نہ سٹاف نہ سا اس نہیں او دا اخواری سی ونو دا سے شیری کیٹیگری ڈی دا سے شیری دا 20 بیڈ اسپتال دے 20 بیڈ اسپتال دے خدا بند دے او دے کے بنگلے ہم سٹا ڈاکٹر دے پر رہ شار شے ہر مکمل ہر اسیز برابر ہر شے برابر دے دا شروع کی گوری سٹاف نہیں سچو کے غم نہ کی مشران غم نہ کی کوم مشران دی او غلی ناس موجود حکومت چکم مشران دی لکی تپوس جی بالکل د کلی دی مشر ایم پی ایگو صفان دی د کلی دی بیا هم غم نکی اوس 3 سال پورا شول چې دا بلډینګ دا خرابی دی دا بنچ خرابی دی او دا په کړونو په لګی دی او دا ځای کی بجلی هر څه پاکستان سپدی کې بس ویلې مختل هر څه اوس دې کې بس وړي شو وي اوس دا ایم پی صف اس پر سڑے دے کے سبب ہو کی یہ حالات تو گورا مانے ٹکی مو تختی ٹکی مرانو تختی یہ پدے چک کے تو با
کرک صابر آباد چرتا چھ گرلس کالج بند چلتا تھی پا سی کے دا ڈاکٹر بھی سڑی پتنے لگی چرتا چھ سر پخوا کے دشل بیڈ یو اسپتال خالی پروت تے دا پیریانو کور تے جوڑ شینو قدر منو ار اڑخ تالا تالا دا پدا سی دیر مشرانو بسو چستا سو زون پا اوڑ باندے جی دا خانے پسو کے خوناس تی واغی دون قوت و طاقت نہیں لری سمات یو اسپتال کو لوگی چی زمان پا کے علاجو شی دون روز طاقت نہیں لری چی ما تا کالج کو لوگی چی زمان بچے سبق ہوئی پدا سی دون مشرانو آخر سو چی پا مات گوڑ اسپتال کے او ڈاٹر نمی سڑی نشی کے نولے چی دل اسمات شازلمی علاجو شی پدا سی دیر مشرانو سو